ښکلی رنګ وله سپین کوې رنګ وله برابر کوې هلکه ته وله شاز نه یاسره ځان په شانې راولې تور دا برید خو دې سم که که نه ماړه برید هلکه ما د بریتو سره په ما د کیمرې به دې په ګټانو وولې ما د بریتو سره په دغه نه که دا پکې راوله دا پکې راله لاغلي بچې ریکارډینګ چالو دی دا به دې بیا کټ کنه چې کیمرې به دې په ګټانو وولې تازه اوتره ارشاد خان هر څه ډېر دی خو یو ستا د دیدن کات دی ځکه ګران خو دې په مونږه ملاقات دی او مسافره که ته خپل وطن ته رالې ما منلی ستا په سر باندې خیرات دی او لږې تندې خو زمونږه زندګي ده دغه هېڅ نه دي خو دا تکلیف ترې زیات دی او دوه یاران مې په مثال د دوو سترګو یو د کوزه پیښور دی او بل د سوات دی او خوشحالي که دې زمونږه نصیب نه شوه نو شکر دا دی چې ستا غم راته میرات دی او ستا اوتر اوتر قدم ته چې زه ګورم داسې ښکاري چې د ژوند نه دې زړه مات دی ډېر ښه دی هو دغه څو شعرونه چې څه خو ستا د زړه ازار دی او خیرې دي څه مې خپلې د قسمت کرښې کږې دي یو خفګان دوه ته مې وار نه خطا کېږي خو د غم د پاسه غم دی حادثې دي او ستا د سترګو نه چې ستا په مخ بایدلې هغه اوښکې مې د زړه په سر پرتې دي هغه غزل دی چې زه د سرګردان یم خو چې ته صرف په سا شولې د دې سرګردان یم خو چې ته صرف په سا شولې او ښه ده چې زما او ستا د ژوند لارې جدا شولې او شته د بل ارمان که دغه ستا ارمانو صرف دغه د غوښتله نو دغه ستا ارمانو صرف دغه د غوښتله نو شته د بل ارمان که نه په دې باندې رضا شولې او څومره په کلونو تکلیفونو مې یار کړی وي او داسې زر دې هېر کړم ته داسې بې وفا شولې او زه به د فرخاد غونته کې سر درنه قربان کم او ته د شیرینۍ په شان مینه که په ما شولې او داسې مې یقین ستا په جنون او تره نه راځي او هله به دې ومنمه مړ که په سارا شولې او دغه څو شعرونه به درته نور ډالۍ کړمه چې درد راله راکو خو درمان سترګې بدلې کړې زړه کې مې دننه هر ارمان سترګې بدلې کړې او سرو مړو ګلونو په جړا کې راته وویل نه راځي زمونږ په لور باران سترګې بدلې کړې او جامې راوچت کړو د مودو توبه یې ماته کړه او شیخ په میخانه کې د ایمان سترګې بدلې کړې او ما چې به د چا په سر د ټول کلي خبرې وړې یم ملګرو نن هغه جانان سترګې بدلې کړې او اوس په خپل غزل کې د جنون ستاینه نه کوي او روح شلو کولې او تر جان سترګې بدلې کړې او دغه دوه شعرونه به اعظم خان ته ډالۍ کومه چې په ډېره پوښتنه مینه مې تاله دی راوړې دا څه ویلې وې زړه مې په تحفه کې واله رالم او چا یو ځای او چا بل ځای به دې ځای راته ښودلو په ډېرو تپوسونو دې او طرف خواله رالم په کم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي په کم هنر باندې قاتل مې د سر خواله راځي چې هم مې ووجني او بیا مې هم دواله راځي او زه خو حیران په پښتونخوا کې دې چاودنو کړم چې مړه پکې څوک شي او ډالرې پې بیا چاله راځي مننه او د بم بارود او اسلحې ایجاد که هر ځای وشي خو تجربې له به پښتون او پښتونخواله راځي او داسې به ټول عمر په بوسو کې اوبه نه بیایي یو ورځ به راشي دا تیارې به هم رڼا له راځي او دغه متل دی چې د ملک سویه د ملک سپینې وي دغه متل دی چې د ملک سویه د ملک سپینې وي ځکه کاله ته د کاله سړی مې غلا له راځي او همدغه خلک قاتلان ګورې د دې خلکو دی دا کور په کور چې څوک زخمیان او شهدا له راځي او نن خو د حق وینا او تر خپل غزل کې وکړه خو ځان خبر که نتیجه به یې سبا له راځي دغه څو شعرونه نور د دې زموږ د دې ناز نانا په فرمایش چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سېزلی نه وې افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلی نه وې اوس چې دې نه وینمه بې اوره سوځېږم زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې نو ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورم او زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې
او خیر که اغیارو راله هر قسم ارمان تاله کړو خفه په دې شم چې یارانو خو لوټلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شمه چې ویمه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سیزي نو ستا په نامه چې مې ورته رسې لیکلی نه وې ډېر ښه دی